وما ده الرسول صلى الله عليه وسلم اوريدي الامام الترمذي ده حديث اوريدي ده قوت كده عرض علي اول ثلاثه يدخلون الجنه اول ان يدري كسانشي بالجنه تجي ودامت الله ولد الرسول صلى الله عليه وسلم وي دريك قسم خلق دي بالجنه تجي طول انا مخكي اما ده سمخ كي الرسول صلى الله عليه وسلم ده عادته سي خبرو كي داريك تفصيل ما الرسول صلى الله عليه وسلم دي سي ولا شي بلانه وبلانه بلانه دي اول جنه تجي ون دريك قسم خلق فزلك شوق بيداش است شوق بيداكي كي نبريك پدی جی پریدو کو بیان کو کنه شیخ زید اللہ سے بیان کی پر روان درس کی دری قسم خلق دی بہ جنت تا بغولنو کسانو کی ننوزی دری کسان سوکتی شہید چر اللہ پلار کی زن خوری کی ددہو شان جدا ہے جو سڑے د سر نتیرش یو سڑے د خزی او د مال او د بچو نتیرش یو سړی د ژوند نه تیر شي نور قرباني څه ته وایي شهید د الله د دین دپاره خوري شوی دویم وعفیف متعفف او هغه پاک انسان د دې دپاره ما دا حدیث ذکر کو او هغه پاک انسان چې ځان هم پاک ساتي او بل هم پاک ساتي ځان هم پاک ساتي بل هم پاک ساتي صرف دا نه ځان پاک ساتي په خپله فحاشي نه کوي بل هم د فحاشي نه لري ساتي څنګه لکه اوس یو هلک دی ډېر پاک هلک دی فحاشي نه کوي چېرته یوه ورځ ولې زنانه دعوت ورکو د فحاشۍ ده ورته وایي زه الله نه یېرېږم او ته م د الله نه ویرېږې دا ته څه خبرې کوې نو ګوره د ده د لاسه د جنۍ د څه نه بچ شوه د زینا نه بچ شوه یا یو جنۍ ده هلک ولې د زینا دعوت ورکو نو دې جنۍ ورته وایي د الله نه نهیېرېږي ته دا خبرې کوې نو دا جنۍ په خپله پاکه جنۍ ده خو دا سړی د دې جنې د لاسه د دې ګناه نه بچ شو نو کوم سړی چې د خپل عورت حفاظت کوي او کوم زنانه چې د خپل عورت حفاظت کوي دوی په غولنو کسانو کې لږ جنت ته بدل وځي نو دا دوه کسان شو دریم وعبد احسن عباده الله او هغه انسان چې د الله بندگی په ښه طریقه کړي او ښه بندگی هغه ده علما وایي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقې نو چا چې خپل عبادتونه د رسول په طریقه وکړو دوی په غولنو کسانو کې بل حدیث کی لازم ام ترمذی دام روڑے ثلاثه حق على الله عونه دری قسم خلقتی دوی په الله باندې حق دی چې الله به مرسته کوي مونږ ټول د غوړو چې الله زموږ مرسته وکړي غوړو کنه غوړو دی کی ته رسول سم د خلق خی تم ځان په دوی کې شمار کا یا ځان کوشش وکړي چې ځان کې د صفات راولي الله به تاسو سره مرسته کوي اولنې کس المجاهد فی سبیل الله د الله په لار کې مجاهد د دې په الله باندې حق دی چې الله به مرسته کوي د الله د دین لپاره وته دی الله به مرسته کوي والمكاتب الذي يريد الاداء او هغه غلام مری وینځه چې پیسې د خپل مالک سره خبر کړي د اتفاق کړي په پیسو او دغه پیسې جمع کوي چې ځان آزاد کړي الله یې مرسته کوي والناكح الذي يريد العفاف او هغه انسان چې واده کوي د دې لپاره چې د فحاشۍ نه بچ شم الله یې مرسته کوي نکم سړی چې کوشش کوي چې ځان د ګناونو او د فحاشۍ نه بچ کم الله یې بچ ساتي او ګوره د بس کسان د ټیکسیان چلی د خلک چې ځان سره وړي پرې پیسو باندې په دې کې چې کوم بېدي نه دي هغو سره چې ته کښېنې دا سپکه موضوع به هغو چیړي او دا سپکې خبرې کوي جنۍ راوښتو ماته دا ووایي هلک راوښتو ماته دا ووایي جنۍ ماته دا ووایي هلک ماته دا ووایي ته به حیران شي چې یاره دا څه قصه روانه ګوره د دې څو چې کینې د دې قصې خبر یو نیک انسان سره کینې هغه هم ټیکسي چلی ورور چې دا قصې دې شتي هغه یې به اوس ورغو ما سنې دې لري موږ دا نو چې دا ولنه درو جنې دې څو وخت دا غسر راځي د دې دویم سره ولې ناراضي الله یې ساتي الله یې ساتي جن په مخ خپل ګیره دا په مخ یو قسم نور دې چې څوک ته وګوري بس شرم او حیا به ګرځي خپل لار بدلې کی روان شي الله یې ساتي جن نزګه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا قسم خلق د دې په الله باندې حق دی چې الله به ساتي.